the name of Allah, the most kind, the most merciful. Hello everyone, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 11 English book, Unit 10, lessons 5 and 6. You can open your books on pages 149 and 150. د لوی څښتن تعالی په نامه ګران زده کوونکو څنګه یاست؟ هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست. که څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې لوست مو د 11 ټولګي انګلیسي کتاب څخه یعنی د 11 ټولګي انګلیسي کتاب څخه لسم څپرکی دی. تاسو پنځم او شپږم لوست دی. تاسو به د خپلو کتابونو 149 او 150 پاڼه راخلاصه کړئ او راځئ چې د نن ورځې درس پیل کړو. Before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in previous lesson. مخکې له دې چې نن ورځې درس پیل کړو ښه به وي چې تېرې ورځې درس ته یوه لنډه کتنه وکړو. You know, my dear students, in the previous lesson we have studied one section which was grammar. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د تېرې ورځې لوست کوم یوه برخه ولوستله هغه هم د ګرامر برخه. د ګرامر برخه کوم ګران زده کوونکو څه زده کړل؟ موږ څه ډول کولی شو ډایرکټ سپیچ، مستقیمه وینا، انډایرکټ سپیچ یا ریپورټ سپیچ ته وړو. هلته ځینې قوانین وه، قوانین مو هم زده کړه، ځینې برخې تاسو ته پاتې شولې د کورنۍ دندې په توګه. نو هیله ده چې ټولو ترسره کړي وي او دې برخه کې مو کورنۍ دنده هم درلوده چې هغه د ډایرکټ ان انډایرکټ سپیچ هغه قوانین و چې هغه به تاسې کورنۍ دنده وه چې راوړی به چې څه ډول دا قوانین موږ کولی شو په نظر کې ونیسو کله چې موږ غواړو مستقیمه وینا ډایرکټ سپیچ انډایرکټ سپیچ ته واړو. نو هیله ده چې کورنۍ دنده مو ترسره کړي. اماده یې کړئ درس په وروستیو شیبو کې ګورو. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. Let's see what we would like to study in today's lesson. راځئ چې ووینو چې د نن ورځې په درس کې موږ څه لولو. You know, in today's lesson we are going to study two sections. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې په درس کې موږ دوه برخې لولو. لومړی برخه چې that is writing هغه د لیکلو برخه ده and the second section is revision او د تکرار یا بیا کتنې برخه ده. دا دوه برخې به د نن ورځې په لوست کې لولو. Let's move on the main subject of our today's lesson. راځئ چې نن ورځې درس اصلي موضوع ته ورشو. Before that, pick up your pens and notebooks and write the key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. ښه به وي چې تاسو قلم کتابچه اماده کړئ، مهم ټکي درسره ولیکئ، یاداښت یې کړئ او داسې درس په جریان کې له کوم پوښتنې سره مخامخ کیږئ نو کیدای شي چې دا پوښتنه په ذهن کې وساتئ، همداسې ولیکئ درسره، درس په وروستیو شیبو کې وپوښتئ تر څو په درس کې هیڅ ستونزه درته پاتې نه شي او ټولې پوښتنې مو ځواب شي. Let's get started. Our today's lesson. راځئ چې ورسو او د نن ورځې درس پیل کړو. Writing from a table. تاسو به له ټیبل نه یو څه لیکئ چې هغه څه دي. نو دلته لومړۍ برخه کې وایي Look at these sentences from paragraph 1 of the reading passage again. هغه کوم متن مو چې د ریډینګ برخه یا لوستلو برخه وه هغه مو لوستی وه. لومړی پاراګراف یې ولولئ، ځینې نوټونه یې دلته وایي هغه د جملو ته وګورئ. نو دلته وایي in Athens بیا وایي there were about 70,000 people in the crowd. د اتن په ښار کې وایي په دغه ګڼه ګوڼه کې دا خلک چې راټول شوي 80,000 خلک وو. And in Los Angeles the crowd totaled over 550,000 people. نو هلته په لاس انجلس کې چې کوم خلک راوسلي هغه ټول خلک چې دا 15,50,000 خلک وو. نو دلته راځو چې رایټینګ په برخه کې دلته څه وایي These sentences both say the same thing but they use different words. وایي دغه جملې چې دي یو څه ښیي، یو څه څرګندوي خو په مختلفو کلماتو باندې دغه څه څرګندوي. یعنی مختلف کلمات موږ په دې کې مختلفې کلمې موږ کولی شو په دې کې استفاده کړو. If you have to report information, try to use different words. وایي که غواړئ چې تاسې یو معلومات ریپورټ کړئ نورو ته یې ولیږئ همداسې باید هڅه وکړئ چې مختلفې کلمې وکاروئ. نو دلته همدې برخه کې وایي سیکشن 2 کې ته راځو. دا سیکشن 2 لولو. Read this table about different Olympic games.
و د مختلفو اولمپیک ګیمونو یا لوبو په اړه تاسو دا پاراګراف ولولئ and think of sentences to describe them all و د هغو جملو په اړه فکر وکړئ چې دغه ټول معلومات څه کړي څرګند کړي. try to use different words و هڅه وکړئ چې مختلفو کلمو څخه استفاده وکړئ. نو دلته دا چارت تاسو ګورئ ډیټ تاریخ دی پلیس هغه ځای یا مکان دی کمپیټیټورز هغه څوک چې سیالان چې دي هغه د لوبې لوبغاړي چې دي چې لوبه ترسره کوي کنټریز هیوادونه دي ان کامنټس او دلته هغه نظریه او تفسیرې په دې اړه چې موجود دي. نو لومړی برخه درته ولم چې تاریخ په دې برخه کې دا درته ولم چې څه راغلي په دې برخه کې. نو همداسې ګران زده کوونکو دا ډیټ وګورئ 1896 1396 د آتنز د اتن په ښار کې دغه د تعداد چې کمپیټیټورز سوري 311 نفر کسان و 13 countries 14 هیوادونو څخه فرست مودرن اولمپیک دا د اولمپیک لومړی لوبه و. همداسې نور برخې هم ذکر شوي دي چې تاسو به دا وګورئ هلته لکه دویم برخه کې په 1924 پاریس که په 1940 کې پاریس کې دا لوبه ترسره شوې ده and competitors څونه سیالان دغه لوبې لوبغاړي وو 3092 کسان والته from 44 countries له 44 هیوادونو څخه وو and well attended او دا ښه ګډون پکې شوی و یعنی دا ښه ګډون و د خلکو او د ځنه. نو دا ستاسو د پروګرام د پاتې برخه به هم ولولئ او د هیوادونو په اړه د ځایونو په اړه چې د اولمپیک لوبې هلته ترسره شوي دا په چارت کې ټول ګران زده کوونکو راغلي دي. نو دا به تاسو وګورئ او راځئ چې وګورو د پارت 3 کې موږ ته څه وایي چې دا څه ډول موږ دا چینج کولی شو. Now write your description of these different Olympic games in your notebook. اوس دغه مختلفو اولمپیکي لوبو په اړه خپل توضیحات په خپل کتابچو کې ولیکئ. نو دلته وایي لومړی برخه کې جمله راغلي in Athens in 1896 and the first modern Olympic competition there were 311 competitors from 13 countries. په اتن ښار کې په 1396 کال کې هغه لومړی مودرن اولمپیکي لوبې ترسره شوې چې دغه لوبې چې وي په دې لوبو کې 311 لوبغاړو له 14 هیوادونو څخه ګډون کړی. نو هغه لومړی برخه د ټیبل و چې دا په جملو کې دا رقم مونږ لیکلی شو. ښه دویمه برخه کې ګران زده کوونکو درته لولم چې دلته څه راغلي په دویمه برخه کې. لکه څنګه تاسو پوهیږئ دویمه برخه کې دلته وایي in 1924 the Olympic Games was held in Paris and it was a well attended competition with 3092 competitors from 44 countries. په 1940 کال کې د اولمپیک کومې لوبې چې په پاریس کې ترسره شوې دا ښه ګډون پکې شوی و لوبغاړو زیات ګډون پکې کړی و په دې لوبو کې او 3000 دغه لوبغاړي چې وو هغه 3092 کسان و له 44 هیوادونو څخه. نو ګران زده کوونکو تاسو به همداسې د چارتونه ګورئ چې هغه موږ ته لومړی معلومات راکړل شوي وي نوټ وي او له نوټ نه موږ څنګه کولی شو مناسبې جملې جوړې کړو. نو دې برخه کې ګران زده کوونکو درېیمه برخه هم درته کاروم بیا پاتې برخه به یې تاسو ته پرېږدو. In 1968 the Olympic Games was held in Mexico over 70,000 feet above the sea, level with 5,531 competitors from 112 countries. په 1988 کال کې د اولمپیک لوبه په مکسیکو کې ترسره شوه چې هغه 80,000 فیټه د سمندر له سطحې څخه لوړ موقعیت لري او دغسې په دې لوبه کې کوم ګډونوال چې وو یا لوبغاړي چې وو هغه 5511 کسان وو چې له 112 هیوادونو په دې لوبو کې څه کړی ګډون کړی. نو ګران زده کوونکو داسې تاسو کولی شئ له نوټونو څخه دغه څه چې ولیکئ او په ساده توګه. نو د ریویژن برخه کې دلته وایي مور کویشن نورې پوښتنې دلته دي چې
څه ډول شوي دي دا چارت به تاسو وګورئ. Look at this question from the reading passage. د لوستلو له متن څخه وایي دې پوښتنې ته توجه وکړئ. څه وایي په دې برخه کې who knows what they will achieve in the next game. وایي څوک په دې پوهېږي چې دوی به په راتلونکو لوبو کې څه ترلاسه کړي یا څه به لاسته راوړي. This come from two questions. او دغه پوښتنه چې له دوه برخو جوړیږي له دوه پوښتنو څخه جوړه شوې. څه ډول what will they achieve in the next game. په next game کې یا نورو لوبو کې به دوی څه لاسته راوړي. and who knows وایي څوک پوهېږي. نو دا دوه پوښتنې مو یو ځای کړې وې سره. نو دلته وایي په دې برخه کې when they are put together in one sentence the word order changes. دلته وایي کله چې تاسې دغه دوه جملې په یوه جمله کې لیکئ ترتیب کوئ نو دغه کلمو ترتیب بیا تغییر مومي. نو دلته یو ځای کې ویلی سو will they becomes to they will. نو will they هغه کومې کلمې ته عبارت ته موږ اړول شو they will دې ته تبدیلیږي. نو همداسې تاسې ځینې هغه د کلمو کله چې وغواړئ ځینې پوښتنې سره یو ځای کړو کلمې سره یو ځای کړو بیا هلته د کلمو ترتیب سره بدلون مومي چې هغه باید په نظر کې ونیسو. نو لومړۍ بېلګې ته وګورئ دویم بېلګې ته وګورئ دغه لومړۍ بېلګه چې کار شوې ده پاتې بېلګې هم چې وګورئ نو په اسان توګه دا ترې زده کوئ. دلته وایي په دې some question begins with will they have you did it does she etc. ځینې پوښتنې وایي په دغو کلمو باندې پیلېږي. when reporting these we sometimes have to do word of. ځینې پوښتنې وایي دلته ریپورټ سپیچ ته کې چې وغواړو ریپورټ یې کړو نو ځینې کلمې باید دلته ولیکو چې هغه کلمې کومې دي. راځئ چې دا بیلګې ولولو. example is she running in this race. can you tell me آیا هغه په دې لوبه کې منډې وهي ماته ویلی شئ. can you tell me if she is running in this race. آیا ماته ویلی شئ که هغه په دې لوبو کې منډې وهي. نو هلته موږ کولی شو کومه کلمه د if کلمه وکاروو. په اسان توګه تاسو کولی شئ چې کله په ریپورټ سپیچ کې په هغه اګزلري یا موډل اګزلري باندې کوشن یا پوښتنه پیلېږي نو په ریپورټ سپیچ کې د اګزلري په ځای تاسو د if کلمه کارولی شئ. نو پاتې برخه کې وایي when reporting these we sometimes have to add the word if. وایي کله که تاسو وغواړئ چې دا ریپورټ کړئ نو موږ اړ یو چې هلته د if کلمه اضافه کړو. نو دلته بیلګه راغلې will they win gold medals. who knows دلته د if کلمه راغلې دا به څه ډول چې who knows if they will win the gold medals. دا کلمه همداسې تاسې ریپورټ سپیچ کې چینج کولی شئ چې هلته به تاسې د if کلمه کاروئ. how does a gold medal winner feel. who can tell us. ښه وایي هغه څوک چې د طلا مډال وړونکی دی هغه څه ډول احساس کوي څوک یې موږ ته ویلی شي. نو دلته به دا جمله څنګه چینج کوو. who can tell us how a gold medal winner feels. دا په دې ډول کله چې هغه WH کوشن باندې جملې پیلېږي نو هلته موږ کولی شو چې کلمو ترتیب تغییر کړو او داسې ولیکو. did the Afghan team win a medal in Athens games. do you know. نو تاسې په دې باندې پوهېږئ چې افغان ورزشکارانو په اتن ښار کې دغه لوبې مډال وړی دی که نه دی وړی. نو تاسې دلته پوهېږئ چې کلمه جمله چې ده په موډل اګزلري باندې پیل شوې نو هلته باید د if کلمه وکارو. do you know if the Afghan team won a medal in the Athens games. نو دلته ویلي چې تاسو پوهېږئ ژباړه ما سره چې افغان ټیم په هغه کې مډال وړی دی دغه د اتن په لوبو کې دا کار یې ترسره کړی. نو داسې تاسې هلته د if کلمه کارولی شئ او په دې باندې پوهېږئ. نو هیله لري چې دا په نظر کې ونیسئ. make one question for each of these. دغو جملو ته به تاسې یوه پوښتنه لیکئ. هغه پوښتنې په مستقیم ډول شوي تاسو به ریپورټ کوئ. څه ډول به ریپورټ کوئ دا زه درته لولم او تاسو به هغه مخکې برخه مو چې لوستلې هغه به تعقیب کوئ او دغه په اساس به یې چینج کوئ. when were the first modern Olympics. can you tell me. څلورمه جمله ده
will the next games be in Barcelona? Do you know? And بل پوښتنه شوې دلته what do the rings in the flag mean? Do you understand? دا بل پوښتنه چې دلته شوې ده او تاسو به کار کوي. او شپږم پوښتنه هم درته لولم. Did the games take place in Paris in 1924? Can you understand or can you remember? تاسو ول شو دلته د اف کلمه کاروي. البته موږ تر کړی چې کوم ځای کې د اف کلمه وکړو او کوم ځای کې ونه کارو. او دا سیمه جمله هم راغلي دا به کار کړو چې دلته به تاسو به کار کوي. زه به جمله درته ولولم. Were the Afghan athletes in a position to prepare for the Olympics game in 2000? Can you tell me? نو دا پوښتنه چې تاسو به له direct speech څخه indirect speech ته اړوي. My dear students, if you're ready, let's do a quick recap of our today's lesson. In today's lesson, we have studied two sections. The first section was writing and the second section was revision. نو ګران زده کوونکو نن ورځ د درس لاندې سره راځو. لکه څنګه تاسو پوهیږئ دوه برخې مو ولوستل. لومړۍ برخه د رایټینګ لیکلو برخه وه چې له نوټ څخه موږ څه ډول کول شي پاراګراف ولیکو. او دویم برخه د ریویژن یا تکرار برخه وه چې هلته موږ ته ریپورټډ سپیچ یا ډایرکټ سپیچ کارول شوی چې کوم ځای موږ کولی شو ریپورټډ کوېشن یا هغه مستقیمې پوښتنې ریپورټډ کوېشن ته یا غیر مستقیمې پوښتنو ته یا واړو. نو دلته موږ بیلګې ولوستې. دې برخه کې پاتې برخه باید تاسې ترسره کړئ. Don't forget, at the end of today's lesson, my dear students, you have homework. Your homework is so important. You have to try your best to do your homework as much as possible. ګران زده کوونکو هیر منشي د نن ورځې درس په وروستۍ شېبو کورنۍ دنده لرئ. کورنۍ دنده مو ډېره مهمه ده. هڅه وکړئ چې په سمه توګه یې ترسره کړئ. Pick up your pens and notebooks and write the homework for tomorrow. اوس مو قلم او کتابچه اماده کړئ. ولیکئ سبا ورځ لپاره کورنۍ دنده. Write a topic about healthy diet. تاسو به د خوراک د مهالویش یا غذایي رژیم په اړه یو مقاله لیکئ. هغه د سالم یا صحي خوراکي رژیم په اړه به تاسو څه کوئ؟ یو مقاله لیکئ چې دا مو کورنۍ دنده هیله چې ټول یې ترسره کړئ. ښه ګران زده کوونکو دا د نن ورځې لوست تر راتلونکي په الله سپارم. په مخامخ شه. د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.